دا غرزا می پکور کې ار وخی دی یو بل په ډغر ورځي زی په کې چکنی کړم خد الله اوس لکه گزاره کړې ده نو هغه ګنډې بلر کړه نو تا ته مونږ ته به جوړه کړه شپې مکه انډې پټې کې خوست کنه واو کنه هغې سره مې په سترګو رڼا شوه لاس کې خاورې مشه تا راته طریقه خو د زړې ښځې خود مازغم ختم دي دار څه مونږ نه مونږ هېر شوي نو خود نو هلته خو به تا خلکو له کول خو باقي انجان دده له مازغه خراب که تا ته ګناه نشته مه ولید ستا د کور حالت مه ولید وی لیونۍ کړې ما خو خدای دوی لیونۍ کې څه حیران دی مه چې دا څنګه میندې وي چې د دوی تربیت نه دی کړې چې هغه یوځ ما په دوی پسې راووته اوس څوک مور پسې ورشم نه که بله مور غواړي بله راولې که نه خپل دین دا راولې آواز به بهته وکړم وشې ورته ای مورې ته پاسه که نه ستا د کور نه ده که نه ستا د مخامخ یې نه کوم که نه زه درنه ستا دماغ ګرم شوي تا له یو کپ چای پخه کړم چای م پخه کوه لږ یخې ومروه یخې څنګه ودې دا خبره وکړمه چې تا لورې نن ورکوم لور ته خدا نشي ویلې که نه څه شوه وه چې دا راشي زما پړه ساډو بیره شي خدایا پاکه څنګه میندې چې دي نه کوي ته وځي او دوی پرې نه پېږي بس پته نه لګي خو ستا زوی کې غم روانې وو په هغې کې نه ته هلته خو خوشحاله ګرځې دي خوشحاله جون دي کو خو ښکلې به چې سار شروع شوي نو به کمو کمو کورونو او ماښام به دې تا نه پڼ ځان سره یوړو نو پردې کټ خو د نیمې شپې هر څنګه خوشحالی نه وي خو پردی ځای او پردی کور و خلکو به راته پیغور کړه وویل دا اوبو راوړې ده څوک یې نشته نو مال خو هر څنګه دی خو ښه دی خو خراب دی خپل کور دی خپل خاندان مې دی د خپلو مثال خو دې څه لکه جامه سړی پرې پټي خو دې وکړه چې راغلې هغه بل ته به مړې م نشته چې دوکان ته ولېږم دا خو وایي د هغه ځای نه راغلو مونږ هغه مېرېدي دا خو د هغې نه زیاتې مېرېدي دا لږ ته نه ګوره نو پر شو هلته به م خوشي ګرځېدو او دلته م خوشي ګرځي او زما دکان تر ښه دي بله ورځ زمونږ کوڅه کې تاوېدو تا خو غوبل ولې ډېرې مه پرېږده بار او بچې پرېږدې م نو شاته پسې واړه لېږه چې چېرته ځي ما خو چې کور ته راغې ته خو اوس مې ته وکړه ما ته دغه شان د دوی کوڅې له ورغلې وې هغه ما ته قسمه خوړه خو چې دغه دینګور ده کو نسې دې ده ویدي راته وي چې دوکان نه سودا راواله نه هغې خو سودا له لېږلو دوی خو په غلط خیال نه وو هغوی په کور کم بې عزته کو ټیک ده خو چې ته په سم هم ولاړې خو چې څوک در باندې اچانک را شي بل در باندې بیا خامخا غلط شک کوي نو بیا کمکه سړی اچي اوږد شوې پردۍ کوڅه کې د سره د پردو ښځو سمه ودرېږه لږ نصیحت ورته کوه اوبه کمکه نه وه خو د هغه ځای عدد چې مونږ به دا منګي را په سر کړو دا د غرورو نه به مو به روړو دا ګېډي به م روړه په لار به سړي م روانو مونږ چا خو به راته کتلي وو آرام شکو کتلی کور هغه خلک خو د یو بل څه د پیړو نه اوسېږي د زرګاو کلون نه اوسېږي د یو بل په مخکې را غټ شو سطر خو زه کال ته ډېر نشته دی ته اوس زما مخکې نه راغټه شوې ولې نو نو ستا نه به زما څه یې کون سړی وایې څه دي کېنه وایې کېنه رب مې دنه خلاص کړه خاما تاسو خیر دي او داسې قسمه خبره کولې چې دا خبره ما یې تاسو سره ډسکس کوم که نه او یو حد یې راوباسو دا څه خبره چې ما سره داسې نن په مینه مینه ناستې او خالي راسره راوباسې ما یې حل دا دی که نه د ورکړې شوې دي که نه څوک بیا ورکوي څوک بیا نه ورکوي نو ما یې چې مونږ یې ورکو ویم دا څه شي یاد یې څه ورکو دا لور یادوم چاله خپله مینه خپله یې او پردي پردي او چې کله وي پردي راځي نو خپلو به خښ کړې مې که نه نو زما د خبرې مقصد دا و که نه چې دا لږ ډېر ښه لک دي او بل چې کوم دي ما ته زمونږ نه مخامخ هم رالوې شوې دي او دا چې کوم څه بد یې نه ده کړې او خپله وینه ده نو ستا څنګه خوښه ده او د خپل د زوی ته خو د دغه ونه کې زوی د راباندې یو پیره آواز کو بیا راله مخې ته راغې بیوي د منګي نه اوبه راواچوه چې دې خواشم نو بیا د راپسې نوسي او د قبل در کړه توبه استغفار توبه زه خو ته داسې ویارېده ما یې دا ټوکنجي او ګوډاګي ځان سره روان کړې دي څه وکړم زما په خاندان اور بل دی زما دغه زوی خو دغه کارنامه کړې چې یوې راتښتولې ده اوس ته لا نورو تم تیتا کې الله دې داړې وغورځوه ودي شرم ولم او دا تا بند دې پوری زیده ا دلا کارو نه دی چاله څنګه دا لا په کارو نه دی نور هم خست وړ دنګ دا خو مون نه دی نه وا ته پوره چټت دی واګه ځان ته بوته دی وا او دا ابد زیم خست وړ دنګ دی خو پته نشته چې دا چا په لمن خپل کې وکول چې پاتې
حیرانی ما آمد بزخی دی بی بی دادا اللہ کار دی درب تقسیم دی سوکی سنگا پیدا کردی سوک راند سوک شلو سوک لوڑو سوک چیتو آوا آوا دا اللہ مرزید آمد دادا چی خاندہ بچا پچی نکا ایس پتہ نلگی آگا کورتا بدی خیر راو دی دی ایس پتہ نلگی بیاد چی زامزاد خودی ادر کی بیا بتا چکی میری بی بی چوب شدہ خبری مکر از من کو کور کے پاتی مطورو ہوش پا می خونا پیدا کی گیا سید تالا بیا خودی پر پور می خونا در کی بس در افکار دن صبح کم حبیبی سنگے خیر دے شکر دے ما چرا خکارا شما پا آگا ورس خود آگا جنا خود لاس دو پا خبرو پویا نشو من نمی سمستا دی دنو کو نمی تیستر کو تا سمگو کتلاو نمی دن تا پوس پختنا وکڑا چی وطن کی خیر و خلق چنگو وی طول خو تا تا خما او بیلی بس صرف خدای نمیران ایر شو آغا بس مڑا شوا او بس مڑی نور برتا زده کم کم وی مرگ خوشتا مرگ خوشتا دی مرگ خوارچالا دی میشو نانا تا میشو نانا نمران ایر شو میشو نانا پسی وی یو پتا پسی خلقو جڑل یو پاگی که بس تر یو تا مشروی یو آغا مشروی خدا آگا دمی اوچی آغا دو پاگی مطور دی کاغا لور مندن آغا دی کار ندا ایز بینا میچیتا لاوادو کنو ایلا با میدستر دا ابو ویم یا موری آن سی ویم لگا سا جوڑستا لور نیم کا نا چا زمان بغیر مشوری کی گی بلی بیس چل شوی دا خا ویم تا شده چاچی غلور کی کا نا تما ایم زر پیدی پوی کرو چه غوطا مکوا لوری دی که دی مونگا راز دا زکا دا خبری کو دا پم پو بم بو وا مور زخ پتا خا پا کی گا ایم زخ با دبل کور شمو ویم بیب تاس دار جب روخ سا پا کور کی دی نی نو آن سر جب نشی ری بستے او پرید تیرا با دشی کانا دی با زخ وخ شما دا تو کارونا با دا پا آغی کم ہوتا با کت کے ناس تا ایو مور تیرا پاس دا پرید تاس زخ خبر کم دا مشوری ویم توخ بیج دا پس سر گردوم کانا ویم دا آغی مور کم کلن باز ادا آغی مور تا زم معلوم ایم آغا با پرتم نشی کولے او زخ دا غوارم چی دار با دشی کانا تو زب و تا کت کے ناس ہو دی کو طول کارونا با دا کل وی مور خپنه دا خبر الټا ما ته ښکاری مو ته به کار کوو هغه به ناست دي هغې مور ته دا دې نهشي او به کیرانه ویم دکن او به کیرانه کار مور مشوره ای که نه ایم هغه ټک کار نه کوي ایم سړیا دا دې ښکلې خبر وکړه په ژوند کښې دې په لومبي ځل چاته صحیح خبر وکړه ایم دا خپل راله ښه دي ایم دا خو دې غټ کار وکړه چې زما په خپلو کښې دا لور ورکړې ستا خپلو کښې څنګه ورکړم دا به زه خپلو کښې ورکوم ښه ویم دا ولې نه شي ښکار دا شیپوري زوی ته وی ده شیپوري زوی له به یې ورکوم نادان له او وای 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 چې سبا بله ورځ مې لور دویمه ورځ باندې په کور کښې ناست یې دا خو ته نه غواړې کنه چې لکه مونږ نور خپل شو ته خو غواړې چې مونږ جدا شو دې ته دې لوبه جوړه کړې ویم دا زه نه غواړم ویم دا د هغه چرمخکۍ رواندار غواړي ښه نورې خبرې خوشې دي ما خبره کړې دا ژبه ده دا ستام دی دا لیکل دي دا قلم دی دا نه بدلېږي هر څه به کټ شي خو جعفري د ژبې دا اقرار به کټ نه شي که نه ویم ما سره خو د یو ژبه م سر ته ونه رسوله حیران په دې یم نه نه په دې کور کښې دې کوم ونه چې د ما سیوالی چیلی یا د کالم چې کوم دی ګټه کور کښې اېښېده خو م ته په کښې برسنډۍ میښه پرته که نه دا ولې واده نه دا څه دي دا واده نه داسې دي ویم په دوزخ کښې دې دېره کړې یم ویم زه وایم چې خدای مې د ستا دې خاندان سره مخبره م نه شریکوي یو ته ګوره چې ما دا لور ورکړه او تې منه کړه زه ستا د خاندان او دغه سپک خاندان زور ګورم ویم هغه خو درونو که نه چې مخکې به را تللې او سلامونه به دې ورته کولو ویم والله خې سړی که درونو که نه نو ته به دې داسې نه را تلې خو سپکو ځکه تېرالې او ستا خاندان هغه دوستان دي چې اوسه پورې په تا پسې ته مشینو ته ماتم راونړه زه یې ونه یارولم یا الله خدای تې خو وینې که نه ویم اوس را سره دا لوبې شروع شوې هغه به راته تاوېدې را تاوېدې وي که کوم نو تا به کوم او زما د خاندان دې مدې وي اوس سپک شو نو ما ته اوسه پورې چا سره دام ونوي چې دغه ښځې خاندان دې د پسې ګرځي او ډز بده باندې وکړي دونه دوسانې ویم ما ته له تاسو هغه ودا کېنهیم زما اړه ته ګوري د یو مڼو چې دې الوات په مرګ پېرزو نه شي ویم دا مې ته وایي په دې غټ سیند به یې لوکړم خو ستا وراره له به دا لور ور نه کړم ولې به نه ورکې کاکاجي سلام علیکم دغه هیله زما خیر جوړ سوړم لوبه نه ختم شوي دا خرچه ځان سره کېږده دا ولې دي تاسو وکچین دا جګړه اخېستې که نه په دې بیا کپ ولګوم زه نه ګورې دا اوس مه نه خکېږي ښه جي ښه بس ټیک چل راړلې ګورې جمجي ښه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی راځه راځه کی لاړ شو راغلی ده دا وایي په ماته ډېره ګرانه شربت هم وکړه شی هم وکړه هر څه په منډه کوه ته سړي کو زه سړي ما د دوکان نه څه راواله که نه نو تا ته پته ده چې دا سړي را باندې خرڅ دی که ورلما نو د مرۍ نه مې نه شي دا بیبي راغلې ده خو خپله ښځه ده یو 200 روپۍ به ترې قرض اخېستې
ما چې تنخوا اخېستې وې مې ورکړې وې کنه تا دلته هم قرضونه شروع کړه تا دلته هم قرضونه شروع کړه د ماسپښین نه اوږدې ختمېږي نه او ته اوس هم قرضونه کې او بیبی نه دوه سوه روپۍ وه بیبی خو تا هلته لوټ کړې وه اوس بیا ما به ځان نه هغه بوڼ وکړو او په هغې به مې ځان نه لس شل روپۍ وګټلې او ته به رانه ګوتې تا زما مور ته ځای کنه صدپ خلک څنګه دي نور کور والا خدي ټول خدي ټول خدي خو کمک دی بلاوت مې دی خور تم ویل چې مونږ ور سره تعویګ را تعویګ م ا جا پره خو لګ رنگین مزاج والا دی خیر دا خو ډیر څه نه وای کنه خو کو سه پوری ولې دی نو الان په دې کې په ژوند دې د نصر منو باسي دا و تمام ما ته وره بیبي دا هټ کوټ بد ماشان سره مې ناست پاست الا او تاسو کو سکه خو زه دې وځي تعویګم مړه کته ته مې بیبي نو کارم را ده نه کې وای دا تا کې نه چې اچھا کا الله دې ځواني مال کا واد شوی دا غي انګور د تبا و باشي دا د سينه ما ان لکه تاسو کو سکه مړی نه دا کی خبره دې کم تر ته بودله خبره څه ما بودله خبره بیبي وشه داسه سپک سړی دې سپک سړی سړی سره خپل رور سره درته نه نیمزم ستاره کن نه رنګ چکه یو انګور نه د الله دې تبو برباد کی هغه دې ته خبره ما جړه پل پل کا حق کا الا هغه خود څه پوری خزا د مړ پاتې کی نه مړی یو بلم نه بګی بیبي کنه هغه وڅه کوم دې صدا او ما قدا کنه نه عشق بيستان لګه سنو ميلینو اه اخه یو آ څه بګی کېږي خو امر کې چپټ آ پپټ مخې کار نو اخ اخ الا شابسي امي لوردا داسه آ بیا بګی څه باندې نازکې زه خو هم دلته بس ته چه بوکا ازو مټیا نوم داخله وي بيبي لخوا ګو بس خبر او بدی دې کې ختم نو خبر ما کله کده نازکې اج په ماس کې خيستا کاری بیا په سو ما نه کو در میکړه په کلا رکی نه مای بيبي ته ویل کې راله سوري کوي زه هم چار سي نو مي کاراله داس دقه سوري په کې خدي اواب په کې لګي بندولو ته ضرورت نشته په کلا رکی نه خورانش مړ په دې کې نه کار دکان ته باندې وته ته نه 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 مړکړې به ګوریا خورا نشه مې کاغن وسې دې نو سیل نه کړې زما غسمه خو خشه وې راتاله اور ورته پتا مله دې په دې کې چاتره ته کوم نه مکو تا به تر واده کوم په بچی را دا په خپل کار کوي آ مکو چې چپړې په ګول سپای ګرځي دې ځلاړ مخه بچي مړ دې نه استمو نه کړو ا روبن مې ته وي خدایا ته ته زما سره وی چې دا مکه وا مکه وا خو بس کوم د قبر کې کلک چې کاسره خیر دې نو ځاړه خو دې مخو خیر دې اسلام پی ستر خی تصادرگی کی گر سر آگر دی خبا کیا نہیں بی بی سلام اللہ کا اسلام لیم تو خوشانا شوی کلک اللہ دی خوشانا کا اللہ پاوا بی بی چیز کتیانو رکھا سوک سٹھ دینے گی سین ندی زکی متصار ورہا دی خریانی نبادی غشتی بی کنستا دنا سوی دب پشان پلاس کی نی سما دی نبادی پیسی غشتی بی سب دی رولی ملامت دی کلم مرتا ملا غبا دی مائنہ دا ته مو سره دې خبرې دې واده نه خبرې چیرلې و چې ګوره وره کدا خدای یې عزت سره دې کنه واده پارمان لړ شلالا اسپم نه وېما نو بده چې خبر دا کومه واده نو کو کنه نازکی نو تام رانه نو خبره خبر ته کوم اے په کور دې زړه شم ناس سره ستا خدمت په کوم اړو کوم نه په ایمان چې زړه مې په کور دا زما خبره و نو بس تا خو خینو اسې کارنامې د لوکم چې نوم بدر لروخانه لوري دې ته زما معلومه نیم زما غواخم چې په دې باندې بدل زده اثر وګرځوم تر راشه بیس چل با اینا موری به مستم پویوم وقت سر روسم شتا ام تو خوزان تر سوی کنا ام اگر سان وقت ور پاس دا ما تا معلومه ولتا سر وڑا رالوی نشو سو ما سر وڑا رالوی شوا خوز دا غوارما دا سیر سبم با پسولی کی دازم کا جی دادون دا بم طول دی مونگشی او بلا دا خبرا جی دار وادشی کنا نتاو سبا علم اپنا مازغب کا لارشی کارون با پدلا طول پوما ام نکا کاجی تا دپتا نا سو سمرو خیار دی الٹا تا نو نلکی خا ما نبو بیلی لکی
Ik heb het niet gedaan. مورن جوړ ساتم سلاله چې د کې کې کنه اول خو بدوی چې نه کوم یو سپیو تر عالم خدا او تنو کوم مو سنگ تین ټانکی بس لاله خو میتشته ده خو کومه لاله دشتا مورم دغه سی بیا خیو چې ارسه سره کو بیا ما د ګلی نه کېو تا ته ګلی نه کومه مشران په خبرو کې دا ګوت ته مخه ته بم پایا عزت کې واده شي او د ما بم د سر دا بوج کوشي مې مغزین سم ما ورور ته نه غو زندگی ور کې نور می دي دا څه شو د ما کار پیشه پرې بیا جاړې دوا مازغه دې خراب شو ترلې یا مازغه خرابې نه می جوړیږي ویم دا اوس نه پځې لګه لګه دا توم ډېر خو می دا وسه نه کیږي خدا لګي وای ور کول شم ما ته پځې لګي پیسو خلک او پښې روان شي ته به چیلې کوم چې هغه پر دې خبره دې خې سره ګډیس کس کوم ځا او گجو کو کو بالکل و دې کاټو دې ته غیرت پښتوی بشنه لوټنی را باکل کوتو چانو اور وې شغل دا نر دی او ته ویلو نه ور کوم ای پشر مو شر نه اجاته دې دانا اجاته دې دانا چې دا اجت پوره شي کنه او ډیران به باندې درولي صبر وکا دا نران دی دا زما ضرور زې دی او زما دا جوړ به دا ساتل ک سوي لاس او سوي لاس ام دا مې ته وی ام بیگانه مې ځان تم د موږ دا وی چولی او دې لور تم څه کا وکا ځان ته واځو مونږ به چکو شړې ونی خیر دې مونږ هم بس یو ګټو کو ته چک کا ام زما جون په دې کور کې په دا دین د لور خو به مې وی وای ویم څه تکلیف دی تا چې تما نه تاسو کړی دا ځل چې خاص تا په دې کور کې څه تکلیف دی څه تکلیف دی جیو مدعای مبارای او زل بیا بیان کې پم ستارو اندار ما په خپل کوټه کې نه پرېګدی ها کوټه کې به تاسو پرېګدی ګوره چې د کوټې د اوسېدو خزانه ګور ستاره خپل کم نه کنه دا کو سړه سپی دی ار سړی په شخاب کوي نو تاسو نه پرېګدی په دې حالات ما چاته ویلی سری خو کلور سره ناسم اون به غوږی هي که زوی سره ناسم اون به غوږی هي مغه پنولا ام تامه ته وی ام توا یا کنا خبره ته کوم نه د جنی هر وغاله الله سي پرده کې ته پوسو کوي ته لیکل دی ورکو څنګه را زای دا کنا را زای دا لکه اسلام کې دا فرض شي جنی او دالك نه بچا پوس کې نو کته ته پوس پته وکم ام تا به ته جنی نشنش نه باغونه خولي ما نه مخ کې ما ته پته ده پس پس ته پوس وکم پس پاسه پاسه ما پاسه م کاسه دامه لو مې وواما مې بیگاله مې یو تلې زخر ورکړی دامه ته وې زستا پاغه خان دان باندې چا سی ګم کم یګیې راشه نورو درلم داجی هم داجی سم کو بل دراغش کری چه مې دل په خول خپل مې دل دا وبرو شه دماغ دی ښی پتن لې زم مچ په سټ نه استي لوی یو خبره ده سی کان چې هغه د پلاړ د کولې یو نه خبره چې هغه د مور د کولې خو دې ټیم کې چې شو ګره لکه ساتي چې مور مړی یو او زه د پلاړ او مور دوانه یم نه بل الله دې نه کې زما مور مړی نه یا چې نه ما په دغه الله نه سکه خو خبره مې تر صرف مو کولا کنه ما چې وعده کو غنو ما نه خلکو ته فوس کوې تعالی دې کوم وعده کو ته دې نه خو خاله ما وته مطلب انکار یا اقرار کو وکنه اور که تان سوک ته پوس کی دا مور دے نو شتا څنګه خو خدا ک زتا تا سی یم چی دتا دی نا دان له ور کو شتا په څنګه را دا هم پلار یو خبر ته کوم زم پختری ستا لوري ما چې ستا تا سو غاړې ما ته منظور دی ستا په ته له زما په سل زه الله دی کامیاب کا زه بس ما ته پته ولګی نه ما ته په زما بینا زما دا دا سپکه خدای چې مې نه ور اوسې زما دا نورم په سلیقه وا ورګه بی بی درلم چې خبره پای نیل کو سپینې کو یما دا جوړ یو د کوم دا کور در پای کوم کنه ان شاء الله ان شاء الله ته بیا ګور ته تاسو سره عمل کوم دا کور به لور پنیم کوم او تاسو ټول به بار کماو